Hello everyone, welcome to my channel Noor Ilahi. If you're new here, you're most welcome. Today I have some exciting news for you. I'm gonna start a spoken English course on this channel. जो जगम दिन spoken English course जगम दिन जो बड़े छप्पन channel बने शोरों को मा आई को तो वाड़े जो English जगम दिन बिल्कुल द zero level में शोरों का मा नुदा course तारा पार पदी की जो grammar जगम दिन जो पदी की grammar बैठा शोरों में पदी की सिर्फ जगम दिन how to speak English नुदा course जगम दिन सिर्फ spoken दे spoken English course te padita apari ki bazu bilkul chike grammar na taskum te osu khabar khiyal sa de gor padi ki munga pandani class ki aga bazu ta usta khaya ma chera munga daily conversation munga chike munga daily conversation ko kam daily sentences di kam daily expressions di na aga munga sanga pa English ke wayo okay no zo bata sta pa bokto ki aga kam che munga daily expression di usta sta pa bokto ki wa be munga English se ko translate ko او دویم خبردار هغه تاسو نو کول پکار سره نوټبوک او بال پوینټ دا تاسو سره په کوم ټیم کې تاسو ویډیو ګوره په ټیم کې پکار ځای چې پرې کې بزو وکیبلری زوم ایکسپلین کوم پرې کې بزو ایکسپریشن پرې کې بزو ایډیمز پرې کې بزو each and everything okay about English language related to English language نو دا بزو هر یو شي چې کوم د بزو کوم هغه بزو ایکسپلین کوم نو خپل 100% چې کوم تاسو فوکس دی هغه تاسو پکار دی چې work خپل 100% attention pay your attention okay 100% and دا غینه بعد چې کوم دی کوواړ چې انګلیش زده کې صحیح شو زما دا یو خبر خپل کولو غونو اور هغه دا چې بالکل بل چا پروا نه کی okay you are supposed to be clever you are supposed to be smart wherever you get the opportunity you have to speak English remember this one thing okay and don't care about what people think د خلکو پروا باندې کوي اوکې چې خلک سب ورګ څه سوچ کوي خلک سب کتو د جمعات مولای مې پتا په خلک خبرې کوي او کتو چرته سنگر نو پتا په خلک خبرې کوي په یو حال کې تاسو نه پری صحیح شو نو په هر ځای کې دا کوم ایکسپریشن چې تاسو وسان دا کوم کنورسیشن دا کوم سنټنسز چې تاسو هم تاسو بسکه دا به تاسو په خپل ډیلی روټین کې هغه به پریکټیس کوي هغه به اپلای کوي دا به ریهرسل کوي صحیح شو نو نن په نننی کلاس کې چې کوم د تاسو ته ما هغه ایکسکیوز می ورته ایکسکیوز می زموږ چې کوم دی دا یو ډېر کامن پریز دی دا چې کوم دی په هر ځای کې ویل کیږي صحیح شو او نیټیو سپیکر چې موږ د په ډېر روټ کې زم چې یو 50 ټایمز چې کوم دی دا چې کوم دی دا سپیک اپ کوي نو موږ بنن we have to dive into excuse me like what is the exact mean actually there are the چې کوم دی یو meaning خنه there's that meaning okay it depends on the context مونږ چې کوم step by step دا سیزه کو صحیح شو نو notebook pal point and just write down first you have to understand the things and then you have to write down write down in your notebook okay so لاولې جما سر دی the excuse me چې کوم لاولې جما سر مطلب دی هغه سړي هغه دی to grab someone's attention د چا توجه چې کوم دی هغه حاصلول د پاره مونږ سو excuse me لکه مونږ چې کوم دی په خپل پښتو کې بوستاسو مونږ پښتو کې دا سو وایو کنه الکه زما خبره اوره الکه ستاسو نوم دی الکه زویل کې ناشته شمه دغه شان کې خبره موږ د چا اټینشن اخلو د اټینشن د لپاره د چا توجه حاصلول لپاره نو موږ څه وایو excuse me like for example ما یو څو examples راوړي دي excuse me can you help me لکه دا جو ساغت دا لاول خو دا اټینشن چې کوم دا ګراف کوم دا نه بعد جو excuse me can you help me क्या आप मेरा मदद कर सकते हो क्या तो آیا ته زما مدد کولی شي دغه شان دی دا مونږه خبره کولی شو به چې کوم دی مونږه سره د ټایم باره کې اکثر مونږه تاسو کو د سبا باره کې د ټایم باره کې لکه ټایم سره دا نیټیو سپیکر دغه شان دی څنګه د چا دا اوس فار ایگزامپل دلته اوس یو کس ولاړ دی شو او داغه چې کوم دی د چا سره بیزی دی یا خپل ځان سره وټ ایور چې پارس کې بیزی دی او یو کس دغه د ټایم تاسو کوي نو مونږ لاګینو بینګ پښتون مونږ به څنګه تاسو کو کو چرته مشري د موږ ته ماما ټایم سره اګو چرته کشر موږ دی یا کو چرته د سیم ایج وی موږ ته الګه ټایم سره اوس نیټیو سپیکر سوې نیټیو سپیکر دا خبر کوي excuse me what time is it excuse me what time is it نو دا شان دي دا مونږه په چې کوم دی نو نیټیو سپیکر چې کوم دی انګریزان چې کوم دی څنګه یو دا شان خو بیا مونږ راځو excuse me you drop your phone ورته د چانه څه غوزار شي نو موږ ته څه وایو الکه څه نه غوزار شو دا موبایل نه غوزار شو وټ ایور چې څه نه غوزار شو نو نیټیو سپیکر څه وایي هغه excuse me you drop your phone
لاول سدي هغه ته چې کوم دي دا اټینشن واخلي بیا دا څه وي هغه ته خبره چې کوم دی هغه صحیح شو excuse me you wrong بیا چې کوم زموږ سره next هغه excuse me may I sit here excuse me may I sit here لکه اوس تاسو چرته کېناستل غواړئ او زه لکه سپیس چې کوم دی هغه دومره صحیح سپیس نه دی چا کم کس چې ناست وي هغه ته تپوس ته به ورته excuse me may I sit here نو ته د هغه نه چې کوم دی یو پولایټلی پرمیشن هم واخیستو او چې کوم دی په یو ښایسته وی باندې تاسو وکړه د هغه سره خبرې وکړئ بیا زما سره excuse me where is this place ګوره دا یو داسې سینټنس دی که نه چې دا مونږ په ډیلی لایف کې چې کوم دی مونږ په مخه وو مونږ څه وایو لکه دا ځای به کوم ځای کې لکه دا دکان کوم ځای کې لکه پلانکي دکان کوم ځای کې دغه شان خبرې مونږ کوو صحیح شو هغه په نیټیو سپیکر څه وایي نیټیو سپیکر excuse me where is this place where is this place یا د سیمپل شي where is this place located صحیح شو خو د دې سیکنډ مینینګ زموږ سره دی هغه دی excuse me ګوره to say sorry politely to say sorry لکه چې نو د چا نه په یو ښایسته طریقه باندې څه غواړي معافي غواړي سوري کې هغه به څه کې اپولوجایز کې نو هغه به څه کې to say sorry politely with excuse me صحیح شو د excuse me زموږ سره بل سیکنډ مینینګ چې کوم دی هغه دی سوري کرنا اوکې د چا نه معافي غوښتل نو فار ایگزامپل چې کوم دی زه په یو ځای کې ما دا چا انویټیشن راکړی یا زه کلاس ته لږ شانته کې لیټ رالم یا یو ګیدرینګ دی په هغه چې کوم دی ما لږ شانته کې لیټ جوائن کو نو زه به هغو ته دلته څه وایم هغو ته وایم چې excuse me for being late excuse me for being late لکه د ناوخته راتلو لپاره لکه زه بهانه غواړم خفه نه شي دغه شان دی صحیح شو بیا زموږ سره یو بل دی excuse me I made a mistake کوشن چې یو غلطي وشي په هغه ټایم کې ته excuse کې لکه معافي غواړې ته به څنګه کې excuse me I made a mistake excuse me I made a mistake بیا زموږ سره یو بل سنټنس دی هغه داسې excuse me for interrupting you ګوره دا موږ اکثر موږ دا خبره ډېر په خپل کنورسیشن کې په پښتو کې کوو موږ څه وایو یاره خفه نه شي ستا خبره کټ کوم خفه نه شي ستا خبره کټ کوم نو نیټیو سپیکر څنګه وایي انګریزان څنګه وایي هغوی excuse me for interrupting you excuse me for interrupting you خفه نه شي لکه زه ستا خبره کټ کوم د دې مطلب دا دی صحیح شو بیا زموږ سره یو بل دی هغه دی دا خبره موږ ډېره زیاته په پښتو کې کوو چې یاره هلکه تکلیف مې در کو خفه نه شي تکلیف مې در کو خفه نه شي دا به موږ څنګه وایو excuse me for the inconvenience excuse me for the inconvenience okay after that چې کوم دی زموږ سره یو بل سنټنس excuse me I didn't hear you properly لکه موږ اوس زموږ سره څوک خبرې کوي او زه وای نه اورم که نه زه به excuse me I didn't hear you properly I didn't hear you properly okay دا زموږ سره چې کوم دی موږ داسې وایو چې excuse me I did not hear you properly داسې بیا زموږ سره لاست چې کوم د دې په دې کې دا سنټنس دی هغه دی دا موږ داسې وایو هغه موږ سره وایو خفه نه شي ستا نوم زما نه هېر شو خفه نه شي ستا نوم زه به څنګه وایم excuse me I forgot your name excuse me I forgot your name نو دا چې کوم دی د دې دوه مینینګز دا شو موږ اوس چې کوم دی نیکسټ مینینګ ته راځو صحیح هغه د دې بل یوز او د دې بل مینینګ چې زموږ سره کوم دی نو هغه څه دی هغه دی to ask permission to pass or leave to ask permission to pass or leave لکه موږ اکثر چې کوم دی له چا نه چې تپوس وکړم چې یاره زه خفه نه شي لږه لار راکړې یا زه تېرېدی شم چې چا لاره بنده کړي که نه او زګېني او تو دغونه تپوس کې چې یاره لږه خفه نه شي لږه لار راکړې نو څنګه وایو موږ to ask permission اوکې دا موږ بیا زموږ سره examples دي زموږ سره څه دي examples دا اولني example زموږ سره دی excuse me please let me pass ما چې کوم دی نو زه تلل غواړم ما پرېږدې دغه شانته کې صحیح شو موږ داسې وایو let me pass مجھے جانے دو خبر نه شي مجھے جانے دو اوکې بیا زموږ سره چې کوم دی excuse me may I get through excuse me may I get through آیا میں گزر سکتا ہوں آیا زه تللی شم لکه مطلب اوس کسان نه لري که نه پولایټ دی که نه نیټ سپیکرز داسې وي صحیح شو اصل لیټرلی مینینګ داسې چې آیا زه تللی شم خو د دې مطلب دا دی چې اوس لکه کسان ولاړ دي او تو دې نه تلل غواړي څه غواړي تلل غواړي په هغه ځای باندې تېرېدل غواړي او دا رنې ته به څه excuse me may I get through بیا زموږ سره چې کوم دی example excuse me I need to leave now excuse me I need to leave now اوس چې کوم دی ته د چا سره او د چا سره ستاسو یو ګیدرینګ دی او ګیبې شپې دی ولګوې نو اوس چې کوم دی سره تلو ټایم دی صحیح شو او ته به ورته څه وایې چې یاره اوس ماله تلل پکار دي ماله تلل پکار دي نو دا به موږ په انګلیش کې څنګه وایو موږ په انګلیش کې وایو چې excuse me I need to leave now excuse me I need to leave now ها بیا زموږ سره دی excuse me I'll be right back excuse me I'll be right back ګوره موږ څه وایو که بس لکه خفه نه شي بس 2 منټ کې رالم واپس دا دی رالم موږ وایو که نه خفه نه شي لکه واپس دا دی رالم
نو موږ څنګه وایو excuse me I'll I'll be right back I'll be right back मतलब कि बस मैं वापस मैं आया ओके 1 मिनट में आया खबे जो रूम सदी क्लासरूम और मीट दरी बल मीनिंग जमु सर दसिदी बल चिकम दरी अंडरस्टैंडिंग दर संगरी प क्लासरूम की या प मीटिंग किता सोच चता दयो क्लास तो और नके के ता बस excuse me may I come in excuse me may I come in खबे जमु सर बल दी excuse me may I go out or may I leave out may I leave okay no excuse me may I go out excuse me may I leave excuse me may I come in no daga shan digi munga pa classroom ko meeting skim da sister da ko da meaning aw istimal da be after coughing sneezing or burping haji gale jamu sa coughing na munga aksa da cha da mu to hiu na di kan si chiwo to munga aksa to hiu ko munga say excuse me okay after that you have to say excuse me ha be sneezing mun jo da pranji wa da pranji na baad munga so pa english ki چې نیټیو سپیکر سو ایکسکیوز می بس پرنجی ته وګو ته بس ایکسکیوز می تاسو کو ته په ویډیو کې او ته تاسو بل څه خو د دې ته بیا بابینګ څه دوی چې مونږه ډرګیو کو اوکې د روټه نه پاتې مونږه ډرګیو کا نو افټر بابینګ ایکسکیوز می نو دا چې کوم ته مونږ د ایکسکیوز می چې کوم مینینګ زو د دې نور مینینګ زم دی اوکې but دا کوم چې ما تاسو ته وګوره اوکې دا بالکل بیسیک دی او دا چې کوم دی په ډیلی روټین کې چې کوم دی په ډیلی کنورسیشن کې دا چې کوم دی زموږ ډیر زیات دا پکار راځي نو میک شور one thing that you have to practice on these sentences consistently okay تاسو ته پکار دي چې په consistent base باندې په دې باندې پریکټیس وکړئ چې کله تاسو ټنګ او کله تاسو مایند چې کوم دی کسٹم شي نو بیا به څه کې دا بیا تاسو نه یریږي اوس موږ راځو چې کوم یو نور څو سنټنس دي په دې کلاس کې چې دا کلاس زه تاسو ته کمپلیټ کوم او یو بل خبره کوم چې زه تاسو ته د خپل چې زما کوم یوټیوب د سیشو دا په ډسکرپشن کې به زه د خپل واتس اپ چې کوم ګروپ دی دا هغه لینک په کې زه دا وکم او تاسو چې کوم د زما واتس اپ ګروپ جوائن کوئ شئ او البته به زه تاسو غواړئ چې موږ ډیلی اساینمنت راکوم زموږ اساینمنت چې کوه زمانه سره کوېسچنز کوي د واتس اپ په تھرو باندې نو تاسو بیا بالکل کوئ صحیح شو تاسو ته به زه د واتس اپ چې کوم دی د ګروپ په تاسو ته زه مینشن کوم تاسو کوم